او درنو لیدونکو تم کیګو په همدې موضوع باندې او دا چې په هیواد کې ورستی تحولات رښتیا هم کم طرف ته د افغانستان خلک روان دي د کم برخلیک سره مخامخ شي په کابل هوایی ډګر کې بیگانه چاودنه چې د ایشي مسولیت په غاړه اخیستی دی خلک هم دې وضعیت ته اندېښمن دي موږ بحث او خبرې اترې کوو په همدې مواردو باندې موږ سره د بحث لپاره د طالبانو د فرهنګي کمیسیون غړی مفتي انعام الله سمنګانی راسره د سکایپ په کرښه میلمه دی سمنګانی صاحب ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه دې ومنله په سر کې که دا پوښتنه داسې مطرح کړو چې خلکو ته به همدا مهمه چې اوس دغه په هوایي ډګر کې چې چاودنې شوي دي داعش یې مسؤلیت په غاړه اخیستی دی طالبان وایي چې دا هغه سیمه کې چاودنه شوې ده چې امریکایان د امنیت چارې په غاړه لري بیا په درې ترڅ کې د امریکا ولسمشر جو بایدن هم ډېرې سختې خبرې کړې دي ویلې چې له داعش ډلې به د غچ واخیستل شي هغه هم ډېر په زیر سره راځئ پوښتنه داسې مطرح کړو چې د طالبانو په واکمنۍ کې دا لومړی ځل دی چې دغسې یو چاودنه رامنځته کیږي مرګونې چاودنه د افغانستان خلک لکه څنګه چې وړاندې مې ویلې اندېښمن دي رښتیا هم کومه بله لوبه شروع کیږي او که دا چې یوازې د دې هغه نیوکه امریکایانو ته نیولی شو نو له ټولو نه مخکې خو باید دا واضح کړو چې فلحال په افغانستان کې رسما کوم نظام یا دولت شتون نه لري او زوړ نظام او دولت هغه پاشلی ده او نوی نظام او دولت لا تر اوسه منځته نه ده راغلی او بیا د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې تر اوسه امریکایان په افغانستان کې حضور لري او د هغوی په حضور کې نو هر چا ته دا بهانه په لاس ورغلی ده او په لاس شته کولی شي امریکایان هدف وګرځوي او بیا ټولو نه بله مهمه خبره دا ده چې هغه یوه مخصوصه علاقه چې هغه مخکې هم د امریکایانو او د کابل ادارې په حمایت او دوی په کومک بعضې داسې کارونه کول چې هغه د خلکو د مرګ ډوبې سبب ګرځېدو نو هغوی به لا تر اوسه هم هغه امریکایانو په لمسون یا د امریکایانو په چاره دې شوی دا کارونه ته اوس هم دوام ورکوي د دې لپاره چې د اسلامي عمارت د بدنامۍ سبب وګرځي نو په ټوله کې تر کومه چې نو طالبان د دې حالت مخنیوی څنګه کولی شي سمنګانی صاحب کله چې هغې داسې یو کارونه کوي چې د طالبانو د بدنامۍ سبب وګرځي غبرګون مو څه دی تاسو ورته څه غبرګون خیوئ نو زموږ خو په ټوله کې اوله کوشش همدغه ده چې امریکایان دې بعد زر تر زره چې هغوی خپله کوم نیټه ځان لپاره ټاکلې ده په همدغه ټاکلې نیټه کې افغانستانه وځي نو له هغوی له افغانستانه وځي او د بهرني لاس له افغانستانه کوم چې مستقیم لاسونه دي او فلحال په افغانستان کې مستقیم حضور لري دا پرې شي نو انشاءالله د هغې نه بعد بیا اسلامي عمارت لپاره دا اسانه ده چې هغوی د افغانستان ټول امنیت په ښه توګه اوس امریکایان په افغانستان د خاورې په یوه برخه کې حضور لري او هغوی دلته خپل کارونه مخې ته وړي نو دا یو لوی مشکل سبب ښه نو تاسو د اګست د یو دیرشمې نیټې نه وروسته امریکایان سره کوم تعامل نه کوئ دغه نیټه نه غځوئ نه نه مونږ داسې بالکل کومه اراده نه لرو او لکه څنګه چې د اسلامي عمارت نور رسمي ویاندانو هم په دې باره کې ډېر په صراحت سره ویلي زموږ موقف په دې باره کې ډېر واضح چې امریکایان دې بعد خامخا یو د دې شمه که څنګه مخکې افغانستان نه وځي اوس دغه چاودنه چې شوې ده خلکو سره به دا پوښتنه یې چې وړاندې خو د افغانستان اسلامي عمارت همدا ویل چې دیو خپله افغانان دي درست یو موضوع ده چې د اشغال د پای ته رسېدو په خاطر باندې جنګېدل او دغه د اشغال هم پای ته رسېږي اوس نو داعش ډلې ته کوم نوم ورکولی شو دیو د څه دپاره جنګېږي د افغانانو نه دیو څه غواړي هدف مخکې نه هم واضحه وو په اوله کې هم چې هغوی جنګېدل
نو دغه د اسلامي امارت مبارزي او جهاد بدنامولو یا جهادي صف کې تفرقه اچولو او اوس هم چې هغوی کوم کارونه کوي نو دغه هدف همدغه ده چې باید د جهادي صف او اسلامي امارت د سپېڅلې صف دا بدنام کړي ویا دوی په افغانستان کې کنټرول نه لري یا امنیت نه لري نو هغوی بل داسې کوم خاص هدف نه لري. درست تاسو د امیر خبره وکړله، خبرې اترې تر کوم ځای پورې رسېدلې دي؟ دغه رسمي خبرې کله پیلېږي؟ خلک هم بې صبرانه منتظر دي چې د افغانستان ځای وټاکل شي بالاخره. د دې لپاره خبرې شروع شوې دي او خبرې روانې دي او د اسلامي امارت د رهبري او ټوله رهبري شورا دې باره کې فلحال هم په ناستو بوخت دي او تمه ده چې انشاءالله ورځې کې ژر به دې نتیجه اعلان. چا سره دا خبرې کېږي؟ نو هر اړخیزې خبرې روانې دي. هغه یو مخالفه ډله چې تر اوسه پورې خپل په مخالفت باندې سر کوي د هغوی سره هم خبرې روانې دي او خپل منځ کې هم خبرې دي. اسلامي امارت ټوله شورا غړي هغوی ټول یو ځای ناست دي او په دې باره کې فلحال هم لګیا دي په خبرو اترو. او دغه په پنجشیر کې چې کوم مقاومت رامنځته شوی دی ستاسو پر وړاندې، پرون هم که څه هم په دې تړاو باندې د طالبانو ویان په وار وار ټینګار کړی دی، خبرې کړي دي، خو د خبرو چانس ډیر دی چې باید دغه موضوع د خبرو لارې حل شي او دا چې بالاخره تاسو به وصل کېږئ په جګړې سره؟ نه، تر اوسه پورې په جګړې باندې یو طرف هم ټینګار نه کوي. چې کومې خبرې شوې دي دې خبرو اترو کې دواړو طرف ته دې باندې تقریبا توافق لري چې باید د خبرو اترو له لارې حل شي. نو تر اوسه پورې داسې کومه مشکل یا لویه ستونزه نه ده مخکې خبره خامخا جګړې ته لاړ شي. نو یوه مرحله د خبرو اترو شوې ده، تمه دا ده چې دویمه مرحله کې مونږ ښه پایلې ولرو. درست. او بل مورد دا چې خلک په دې تړاو باندې اندېښمن دي چې راتلونکی نظام به څه ډول وي، لږ څه جزئیات ورکولی شي چې نظام به څه ډول وي؟ هغه لاسته راوړنې چې په تیرو کلونو کې دي، که څه هم نسبي، دا به حفظ شي او که نه له سر نه به پیل کوي؟ او که د سر نه پیل کېږي نو سخته به نه؟ اصل کې یو خبره خو دا مونږ بار بار واضح کړې ده چې اسلامي امارت د اسلامي نظام د څرنګوالي په باره کې خپل خاص خپل په نظر باندې ټینګار نه کوي، بل کوشش کوي چې د ټولو طرفونو نظر واخلي او بیا داسې یو نظام چې هغه د اسلامي لارښوونو سره هم سمون ولري او افغاني ارزښتونو سره هم سمون ولري. هغې کې د افغانستان او یمن نظر کې نیول شوي وي. نو داسې یو نظام او دغه پاتې دا شمره چې آیا مونږ به پرمختګ کوو یا شاتګ کوو، نو اصل خبره دا ده چې کوم انکشاف چې هغه په تېرو کلونو کې په افغانستان کې شوی ده، مادي لحاظه، ظاهري لحاظه، اسلامي امارت هېڅکله هم نه غواړي چې دا له لاسه ورکړي او یا دا باره بېرته خراب کړي. بې له سره اسلامي امارت هغه غواړي چې په دې برخه کې باید پرمختګ وکړي. درست. د پرمختګ لپاره څه پروګرام دی؟ نو په ټوله کې خو اوله باید مونږ ټول افغانستان امنیت تامین کړو چې دا ټولو لپاره یو بنیادي او کلیدي حیثیت لري، تر څو پورې چې امنیت تامین شوی نه وي اقتصادي اړخونه هم مخې ته نه ځي. او بیا په دویمه کې اسلامي امارت خپل ټول کوششونه تر اوسه نه هم شروع کړي دي او خپل ټول کوششونه کوي لګیا دي چې د افغانستان کې څومره خصوصي تجارتي اقتصادي ګورونه دي هغوی ته اطمینان ورکړي او افغانستان کې یو ګرم بازار، اقتصادي بازار رامنځته کړي، د دې چې افغانستان خپل خو اقتصادي لحاظه ودرېږي او چې کوم غټ مشکل ده اقتصادي لحاظه، هغوی په فقر کې ژوند کوي یا د فقر د کرښې لاندې ژوند کوي، دا مشکل حل. صحیح. او هغه د پخواني حکومت البته نظامیان چې اوس په کورونو باندې ناست دي،
د دوی سره تاسو څه کوئ؟ د دې په اړه کې خپل اسلامي امارات مشران خپل منځ کې په خبرو اترو بوخت دي او د دې لپاره هغوی یو پالیسي جوړوي چې باید یو داسې سیستم یا داسې یو پالیسي رامخې ته کړي چې له هغې له مخې مونږ چې کله دوباره خپله اردو منظموو نو باید د هغوی نه هم یو څه استفاده وشي. نو د دې لپاره اوس تر اوسه تګلاره نه ده مشخصه شوې خو کار ورباندې روان دی. درست او یو وروستۍ پوښتنه هم مطرح کوم، هغه دا چې په وروستۍ خبری کانفرانس کې جو بایډن ویلې چې افغانان هیڅکله متحد نه وو او همدا لامل دی چې په افغانستان کې سوله او ټیکاو نه راځي. د دې تر څنګ یو بل خبره بیا چې لاس په لاس کېږي، هغه دا ده چې د خپل طالبانو لوړپوړي غړي شیخ شهاب الدین دلاور به رسنۍ ته ویل چې افغانستان کې د امریکا شوم موخې ناکامې شوې دي، لومړی دا چې افغانستان تجزیه کړي. د دې دواړو خبرو په منځ کې څومره تاسو تضاد وینئ او څومره رښتیا هم کوم اړخ رښتیا هم ډیر په حقه دی؟ وصل که خبر دا ده چې دا خو د امریکایانو له مخکې نه پالیسي همدا وه چې افغانان خپل منځ کې وویشي، خپل منځ کې تقسیم کړي، په هغوی باندې حکومت وکړي. دا خو د هغوی د پالیسي لویه برخه وه. نو او الحمدلله اوس چې امریکایان له افغانستانه ووځي او افغانستان له امریکایانو نه کېږي، نو دلته یو لویه پوینټ هغه همدغه ده چې الحمدلله افغانان ټول دوباره یو بل سره یو کېږي، یو بل سره یو ځای کېني او په یو تفاهم باندې یو نظام جوړوي او دولت جوړوي. اسلامي امارت تر اوسه پورې نوي نظام نوي دولت اعلان نه ده کړی. د دې یو عمده او لوی لامل دا هم دی، اسلامي امارت غواړي مخکې له دې چې نظام او دولت اعلان کړي باید ټولو سره کېني، په ټولو خبرې واوري او په تفاهم سره نظام او دولت اعلان وکړي. نو الحمدلله اسلامي امارت د ټول ملت په یووالي باندې اتفاق لري، دې لپاره کارونه کوي او کوښښ کوي. نو امریکانو خو افغانستان کې ډېر مشکلات رامنځته راوړي وو، هغې کې یو لوی مشکل همدا وو چې افغانان یو بل سره ویښلي وو، افغانان یو بل نه لرې کړي وو او افغانان یې څو ډلې کړي وو. طالبان د یووالي په خاطر باندې څه داسې پروګرام لري، داسې څه برنامه لري چې د هغې د مخې افغانان نور له دې وروسته یو موټی شي؟ نو اسلامي امارت دا کوښښ ته چې باید ټول یو ځای سره کینو او یو بل خبرې واورو، یو بل خبرې ته غوږ ونیسو او کومې چې ښې خبرې دي او ښې نقطې دي باید په هغې باندې جوړه وکړو. نو دا د اسلامي امارت د دې لپاره چې ملي یووالی رامنځته شي یو لوی کوښښ روان دی. نو تر اوسه پورې داسې کومه پېښه نه ده شوې چې یو څوک ګوته ونیسي ګویا اسلامي امارت د یو خاص قشر لپاره، د یو خاص قوم لپاره کوښښ کوي یا یو خاص قوم لپاره یو نظام منځته راوړي. نو دا د اسلامي امارت یو لویه کامیابي ده. صحیح. او یو پوښتنه یو مورد بلم چې همدا اوس مې فکر ته راغی، هغه دا ده چې دا د هوایي ډګر په تړاو باندې ده، تلونکي لارې هوایي ډګر ته تړل شوي دي؟ که تړل شوي دي چا تړلي دي؟ آیا دغه پروازونه هم اوس مهال روان دي که هغه افغان همکاران د امریکایانو او که بهرنیان هوایي ډګر ته د دیو تګ اوس مهال امکان لري او که نه؟ نو له بده مرغه د امریکایانو د هوایي میدان په باره کې یو ډېره لویه نادرسته لوبه هغوی ولبوله چې افغانان یې ټول دې ته وهڅ هغوی دي هوایي میدان ته راشي، موږ به هغوی نه بغیر له پاسپورټ او بغیر له ویزې هغوی به امریکې ته یا نورو غربي هېوادونو ته ځان سره ویستي. نو دې له امله یو ډېر لوی مشکل له مخه شو چې هغه د ټولو افغانانو لپاره د ډېر یو شرم سبب وګرځېده چې افغانان یې ډېر پار کړل په دې طریقه باندې. نو دې دپاره اسلامي امارت دا تصمیم ونیو چې باید دا لارې بندې کړي او هغه خلک چې هغوی سره اسناد نشته یا هغوی امریکایي طبیعت وغیره نه لري هغوی دې ته پرېنږدي چې هغوی هوایي میدان طرف ته لاړ شي. نو باقي هغه خلک لارې تړل شوي دي که نه؟
یا د امریکای تابعیتونه لري، نو هغوی باره کښې مفتی صاحب پوښتنه مې وکړله، ما ویل هوایي ډګر ته لارې او هغه ګیټونه چې ورته تللي دي تړل شوي دي اوس مهال که بیرته دي؟ نه، هغه خلکو لپاره چې هغوی اسنادونه لري او هغوی خپل امریکایي تابعیتونه وغیره لري، نو د هغوی لپاره هغه پروازونه ماده دي، نو د هغوی په مخ نه دي تړل شوي، صرف هغه عموم کښې چې تمام خلک کوشش کوله چې هغوی بله پوښتنه مې ځکه وکړه مفتي صاحب چې د دې چاودنې نه وروسته یعنی هلته حالات په اوس هم په استقرار کې دي او که نه خلک ډېری خلک دي چې پرواز ته په تمه دي او په دې باندې نه پوهېږي چې دغه ګیټونه به دیو هوایي ډګر ته ننوتی شي او که نه چاودنې نه پس هم شوي دي او ډېر خلک وتلي هم دي، دې باره کښې فلحال داسې کوم ستونزه نشته، حالات اوس فلحال نورمال دي. ډېره زیاته مننه ښاغلی مفتي انعام الله سمنګانی ستاسو د معلوماتو نه او دا چې خپرونه کې برخه واخیسته. کور ودان.